Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. مونږه په previous lecture کې human skeleton شروع کړو داغه مونږه general introduction discuss کړو introduction داغه functions هم discuss کړیو چې په human body کې د skeleton سره رول دی نن به مونږه داغه components discuss کوو مونږه ویډیو چې human skeleton د two types of connective tissue نه جوړ دی یو د cartilage او بل د bone نن به مونږه ډیسکس کوو about cartilage چې cartilage څه شی دی نو cartilage یو connective tissue دی او د cartilage چې کوم سیلز دي هغه د مونږ وایي chondrocytes دا د MCQs لپاره important point دی چې د cartilage cells ته څه names وایي نو they are called chondrocytes کومنګ د دې ټوټل کمپوزیشن وګورو نو په دې کې chondrocytes موجود دي cartilaginous cell په دې ډایګرام کې به تاسو ته ښکاري دلته چې دا کوم سیلز موجود دي دا chondrocytes دي اوس د دې سیل نه بهر چې دا کوم components موجود دي دلته کوم materials موجود دي دې ته مونږ وایو extracellular matrix نو د cartilage په extracellular matrix کې water موجود دي and کولاجین موجود دی خدا ټایپ 2 کولاجین دی اوس کولاجین څه شی دی نو کولاجین د په میملز کې یو ابندنت پروتین دی په میملز کې موجود دی خو ابندنت دی پروتین ان نیچر دی او دا د کنیکټیو ټیشو میجر کمپوننت دی په کنیکټیو ټیشو کې کولاجین موجودي نو ټینسایل سټرنث ورکوي ټینسایل مطلب سټریچبل extracellular matrix component ته په extracellular matrix کې موجودي او د یو ریسرچ پیپر مطابق تقریبا په میملز کې 28 different types collagen موجود دي او دا differences د دې د structure organization په بیس باندې دي چې دې structures د یو بل نه different دي او دلته چې نمبرینګ ورکړل نو پر رومن نمبرز کې دا د 1 نه تر د 28 پورې نمبر شوی دي څنګه چې دلته مونږه ټایپ 2 کولاجین لیکلی دی د کارټلیج په باره کې یو امپورټنٹ پوینټ بل دا دی چې دې ته مونږ وایو ای واسکولر ټیشو ای واسکولر ټیشو مطلب دا دی چې په دې کې بلډ ویسلز نه دي موجود څنګه چې زموږ په مسلز کې فار ایگزامپل د مسل دی په دې کې بلډ ویسلز سپریډ شوي دي نو په کارټلیج کې بلډ ویسلز نشته اوس دا نیوټرینټس څنګه ریسیو کوي یا اکسیجن دیتا څنګه انټر کیږي نو دا تھرو ډیفیوژن کیږي فار ایگزامپل دلته یو بلډ ویسل موجود دی په دې سایډ باندې هم بلډ ویسلز موجود دي او دا زموږ سره کارټلیج دی نو د دې بلډ ویسل نه به اکسیجن او نور نیوټرینټس ډیفیوز کیږي او په دې کارټلیج کې به سپریډ کیږي نو دلته چې کوم سیلز دي هغه ته به فود اینڈ اکسیجن میلاو شي د سیلز ته نو دغه وجه دا چې د کارټلیج هیلینګ زر نه کیږي که چېرته کارټلیج بریک شي یا زخمی شي نو د هغې هیلینګ بیخي سلو کیږي ډیر سلو کیږي د بونز نه هیلینګ سلو کیږي په ایډلټس کې به دا په هغه ایریاز کې موجودي کوم ځای کې چې فلیکسیبل سپورټ ضرورت دی مطلب موومنټ پکې انوالو دی او دا مونږه په تیر لیکچر کې ډسکس کړیو چې په چلډرن کې موستلی کارټلیج موجودي او بیا په ایډلټس کې کارټلیج نه بونز جوړ شي خو صرف په هغه ایریاز کې کارټلیج بیا موجودي چې چرته د فلیکسیبل سپورټ ضرورت دی دا زموږ سره کارټلیج دی یو دلته چې دا کم سیلز دي دا کونډروسایټس دي دا پکې بیا کولاجین فایبرز ارینج شوي دي پروټیوګلایکنز اینڈ هایلورونین دا ادر مالیکیولز دي چې په ایکستراسیلولر میټرکس آف کارټلیج کې موجود دي types of cartilage in human body په human body کې تقریبا 3 types of cartilage موجود دي یو د hyaline cartilage second one the elastic cartilage and the third one is fibrocartilage or fibrous cartilage elastic cartilage څه ته وایي نو elastic cartilage کې به collagen type 2 موجودي او elastic fibers به پکې هم abundantly سیوا به پکې موجودي بل که د دې موږ کمپوزیشن وګورو نو کونډروسایټس چې کوم دي هغه به سیوای او ګراوند سبسټانسز به پکې کمی ګراوند سبسټانسز کې د ایکستراسیلولر میټرکس کې چې کوم میټیریلز دي د دې خبره کیږي د دمګه ګراوند سبسټانسز وایي نو بدی کې تاسو وګورئ دا کونډروسایټس دي سیلز دي د کارټلیج دا پکې سیوا دي
دا فلیکسیبلی د دې فلیکسیبিলিټي سیوای اینڈ ریزایلنٹ مطلب اډاپټیبل یا ریکوریبل سټریچبل دی دا په کم ایریاز کې موجودي په آوټر ایر کې کم چې پینا ده اپیګلوټس ده اینڈ لیرنګس په دې ریجنز کې الاستیک کارټلیج موجود ده. هایلین کارټلیج په دې کې به کولاجن ټایپ 2 ابنډنټي او الاستیک فایبرز به پکې لږ موجودي خو کونډروسایټس به پکې لیس ان نمبرز دي په الاستیک کارټلیج کې به کونډروسایټ نمبرز هاي او ګراوند سبستانسز به پکې لګي په هایلین کارټلیج کې به کونډروسایټس لګي او ګراوند سبستانسز به پکې هاي سیوا بي او په الاستیک کارټلیج کې به کونډروسایټ سیوای او ګراوند سبستانسز به پکې کمی په دې پکچر کې تاسو کته شي دا سیلز دي ایز کمپیر ټو الاستیک کارټلیج د دې نمبرز په دې کارټلیج کې کم ده. اوس دا په کوم ریجنز کې موجودي دا په اپیفایزیل گروث پلیټس کې موجودي په بون کې یو کارټلیجینیس ایریای د گروث لپاره ریسپانسیبلی هغه دوی اپیفایزیل گروث پلیټ په ریبس کې چې کوم کارټلیج موجود ده نوز کې موجود ده لیرنګس کې موجود ده انټری کې په دې ریجنز کې چې کوم کارټلیج موجود ده هغه هایلین کارټلیج ده. تھرڈ ون ده فایبرو کارټلیج اور فایبرس کارټلیج نو دا سترونګیست ټایپ دی په ټول کارټلیج کې د ټولو نه سترونګیست کم یو دی فایبرس کارټلیج په دې کې به سیل نمبرز بیخي کمی د هایلین کارټلیج نه پکې هم سیلز کمی او ګراوند سبستانسز په پکې سیوای لکه په دې امیج کې تاسو کته شي د سیلز پکې بیخي کم دي ایز کمپیر ټو هایلین کارټلیج او ګراوند سبستانسز سیوا دي. اوس بدا په کوم ریجنز کې موجودي نو کوم چې د ورټیبرې په منځ کې کم ډیسکس دي دا فار ایگزامپل دوه ورټیبرې موجود دي د ملاړو کې د دې دواړو ورټیبرې په منځ کې به یو ډیسک موجودي هغه ډیسک به جوړي د کارټلیج نه هغه ډیسک کارټلیجین یې نو دا ډیسک چې کم ټایپ اف کارټلیج نه جوړ دی هغه د مونږ وایو فایبرو کارټلیج اور فایبرس کارټلیج. منسکس اف نی په دې ریجن کې موجودي نو دا تاسو ګورئ نی جوائنٹ ته په دې کې یو کارټلیج موجود دی او دا کم ټایپ کارټلیج دی فایبرو کارټلیج. نیکسٹ مونږ د دې درې وړو کمپیریزن کو په یو سلایډ کې دا کته شي تاسو دا هایلین کارټلیج دی فرست ون سیکنډ ون زموږ سره فایبرو کارټلیج دی او تھرډ ون زموږ سره موجود دی الاستیک کارټلیج. نو په الاستیک کارټلیج کې تاسو د سیل نمبرز وګورئ د سیل نمبرز سیوا دي په هایلین کارټلیج کې بیا د فایبرو کارټلیج د الاستیک کارټلیج نه کم دي او په فایبرو کارټلیج کې سیل نمبرز بیخي کم دي او کم چې ایکستراسیلولر میټرکس دی یا ګراوند سبستانس دی هغه ابنډنټ ده. The hyaline cartilage, the issue chondrocytes. This one is elastic cartilage. دا بګي chondrocytes شنو بدی کې chondrocytes بیخي abundant دي د یو بل سره نږدې دي او دا شو fibro cartilage او دا شو chondrocytes. دا هم دغه کمپیریزن ده نو د دې ځکه پورې مونږه کارټلیج کور کو نیکسٹ لیکچر کې به مونږه د بون ډسکشن کو خو بون به مونږه د دین هم په ډیټیل باندې ډسکس کو. So thanks for watching and don't forget to like, share and subscribe. Thank you.